او ګومان څه وزه په چیلنج کو نو حقیقت دا ګومان څه مناظر خو نو خپل باندې نه ګومان څه محقق هم لسم ګومان څه وو خپل باندې خطیب دې سره په دی اول دور کې عمر کسانو ته ویل نو موږ سره په ټول اختلاف کول انځب کوي تاسو ګومان څه مخالفت کوي نو مارته د الله باندې ګان دې ګومان څه مخالفت نه کوي خو سره د خرابېږي رستر دې سیس نه عمر زه دې غیر ذمہ دارانه کارونه کول نقصان جوړیږي سره اوس اوس خو ټول عمر نه چې خطیب دې مله زه د کم کتابونه چې دغه ملاوي کې دې کې خپل یو کتاب نشته لري در بل چا لیکلی ګومان صاحب دینه خبر زما په خیال سره ګومان صاحب د یو کتاب کتل هم نه جدي کې سدي بل استیاب به دي کې یو کتاب هم نه کتل مخالفت نه کوم مرانه تاسو ته اصل حقیقت هم سبات سره خبره راشي سبات سره ته خبره راشي به دي خبر نه نو اسنه جو نقصان جوړ کې دي کې یو کتاب هم نه مل ګومان صاحب زور سره پاتې شوی ګومان صاحب او شاګرد نه ما تیس اور سره زما سره نږدې تعلق دومره پورې تعلق موبایل چې ملاو کوم سره پښتو کې ګب شپه لګو لګیا بو پښتو افغانستان کې دوه تیر کړه ده په هاس باندې نو پښتو ویل شي اما سره اول ځل جما سره پښتو باندې په ټلیفون خبرې وکړې نو ماته ملاو کو ډارک سلام نه مخکې ماته څنګه یې نه ما چې موبایل خوره درې خو چې سوچ مې کوم چې ته څوک دی زما د اورې حدیث کال والا نو بیا کومن سه وو پښتو ورته دومره ورځې پوهیږي مکمل زمونږ ځل سره بیا کوم اجلاس دغه سلور کېته نو بس اخیره کې بیا ته مونږ ته ویل اب یې ذهن سے نکال دی کې مې مناظره کړم مې کیسه صورت نه یاوږه نو ما سره ولګره اور ته پښتو کې لګیا شو څه شو هغه رسال مونږ چې درته ټولم هغه وایي چې مناسب د درس خبر دوران دی مناسب زموږ د مجلس خبر دی المجالس بالامان او تاسو د زموږ د درس خبر د ذکر تاسو بار مکوې د خبرې نو هغه ورته چې مناظر نه شي کولای به چې لنجو رسل ورکی نه شو نو ته پښتو کې لګیا ته خیال دا چې هغه نه پوي نو ما ته یار انکو سمجھاو چې مې پښتو سمجھتا و ته مې یار خلې سمجھ مناسب